السلام علیکم د کمپیوټر یو بل ټریننګ کوز تاسو ته خوش آمدید وایم اوس په تاسو د کمپیوټر یو څو مین شان در وښیم چې هغه زموږ ته شاید معلوم وي شاید په تاسو کې ډېر ملګرو ته نه وي معلوم نو هغه چې دی اول چې دی د موږ مخامخ چې کوم یو تا ته آیکنز معلومیږي چې کوم ځای کې د آیکن پراته دي ودې ته ډیسک ټاپ وایي اور چکم دا مائی ڈاکومنٹ مائی کمپیوٹر اینڈ مائی نیٹ ورک پلیسز اینڈ ریسائکل بن دا سو شانچ پرتی دی و دیتا آئیکنز وائی او دا غطا راج دلان دی کمشنا پتی تا سوی نی و دیتا ٹاسک بار وائی او پا ٹاسک بار کی مشتر چی دی مین بنیادی شانچ دی یو دا گڑی شارٹ آئیکنز دی بدا کی سٹارٹ دی پا سٹارٹ کی منگ تا ٹول آغا پروگرامانو ملاوی جی چی منجی سٹار کری مجھے استعمالوں پر کمپیوٹر کی اور مش کم ضروریات پر پرکو او خاص طور پر آغا پروگرامان مجھ دلتا کتل ایسو چھ آغا دا ونڈو خپل پروگرامان دی لکہ چھ مائی ڈاکومنٹ دی مائی پکچر دی مائی میوزک مائی کمپیوٹر دی کنٹرول پینل دی دا غیس تاسو را دا پرنٹر اپشنون دی رن دی سرچ اپشن دی تاسو دا ہیلپ اپشن دلتا اختل ایسی نو دا ٹول آغا شان دی چھ مانگتا پا سٹارٹ کی ملاوی جی پا سٹارٹ کی اول سرچ مین شیچ دی مش دیر استعمالی جی اگر رن دی رن دا کسم فارمولو دا پار استعمالی جی شتا با دی کی مختلف فارمولو وی مختلف دا غولی کی نو اگر تا تا دا فارمولی مطابق تا دا خپل کمانڈ در کی تا تا لکه اوس مثال کې تور په خپل د کمپیوټر د غوړم چې ریکوایرمنت چیش دی د ما سره کم سیستم پروت دی نو دا غو لپاره به زدل ټایپ کم ډی ایکس ډی ای ای جی دا چې ټایپ کم نو زه به اوکی پریس کم او کی چې پریس کړه دا زموږ ته مر اپشن رالی دا به موږ الاوډ کو یس بکلیک کو نو دا زموږ د کمپیوټر ریکوایرمنټس دي چې کوم کمپیوټر موږ استعمالو دا غد ریکوایرمنټس دلته موږ شو کیږي چې په هغه کې تاسو ته پروسیسر چې دی اوس زما د کمپیوټر پروسیسر 3.4 دی ریم زما د کمپیوټر چې دی 1 جی بی دی دا غد تر کوم موږ دلته ډسپلی لراسو دلته موږ خپل د کمپیوټر 3 ڈی کارت کتلی سو زما د کمپیوټر 3 ڈی کارت شدی 224 ایم بی دی یعنی 256 ایم بی دی لغه تر تاسو خپل کمپیوټر ماډل کتلی سي د بورډ نوم کتلی سي بایوس سیستم ته خپل چیک کولای سي هر څه چې موږ دلته چکو نو دا ډیر ضروري شی دی به شریوت دار معلومی چې رن وای و چشته او استعمالی ز چشته پاره